د سوچ وکړم زما مصطفی ډېر خواهش دی دا مو ورته دا غزل به ماته وایي بکیر صاحب دغه ما د بکیر نه ما اجازه هم نه اخیسته دا غزل ما ویل ده آباد اوسې خوشحاله او دا غزل به اوسې زه ټول ستاسو دي بیا بکیر صاحب نه اورم مینوال به مو ورته ډېره غشي سنمیږي خوند به وورکي او د بکیر خو نه بیا اوس ما سره ناست دی اوس دا غزل ما که نه وي لس ځای ما زیات ویلی دی بلکل ما لیدلی دی او دا غزل به زه اوس بکیر نه اورم تاسو مخامخ دا بکیر صاحب ارشاد په محبت به دې سوچ وکم وېرېدلی یم آی های په محبت به دې سوچ وکم وېرېدلی یم د دې کمر نه یو ځل مخکې هم لوېدلی یم په محبت به دې سوچ وکم وېرېدلی یم د دې کمر نه یو ځل مخکې هم لوېدلی یم او غږ مې څوک نه اوري مرۍ مې خپله کښېنوله ژوندی تصویر یم په دیوال چاودولی آی های غږ مې څوک نه اوري مرۍ مې خپله کښېنوله ژوندی تصویر یم په دیوال چا لګولی یم او زه ستا د خپو نه یم لوېدلی ته خبره نه یې های های زه ستا د خپو نه یم لوېدلی ته خبره نه یې د سرو پانځیب یم یو ماشوم چېرته موندلی یم واه، دا چې بیا په وایه. دښتو کې زه ستا د خپو نه یم لوېدلی ته خبره نه یې د سرو پانځیب یم یو ماشوم چېرته موندلی یم او دا چې په دښتو کې ګرځېږم تږی کېږم نه د چا په زړه لکه باران راشه راجګ مې که لاسونه خو دې نه ماتېږي راشه راجګ مې که راشه راجګ مې که لاسونه خو دې نه ماتېږي باکره زه د خپل خپو لاندې راغلی آی محبت به دې سوچ وکړم وېرېدلی یم د دې کمر نه یو ځل مخکې هم بلکل یوه نوي محبت ته مې حاجت دی نوی محبت ته مې حاجت دی واه تنها همدغه شعر دی واه ارشاد یوه نوي محبت ته مې حاجت دی د یو نوي دکاندار نه سودا یوه نوي محبت ته مې حاجت دی د یو نوي دکاندار نه سودا اخلم د یوه سړي قیمت را سره نشته که په بیه شو دا ټوله دنیا اخلم د یوه سړي قیمت را سره نشته که په بیه شوه دا ټوله دنیا اخلم او غرڅوم د خپو غرڅوم د سپورو شونډو نه پاړونه په دې خپلې سرمایې به خندا اخلم واه دا شعر بیا وایه غرڅوم د سپورو شونډو نه پاړونه په دې خپلې سرمایې به خندا اخلم او زه مجرم نه یم د دې نه ثابتېږي زه مجرم نه یم د دې نه ثابتېږي د قاتل کور کې قاتل نه پناه اخلم واه زه مجرم نه یم د دې نه ثابتېږي د قاتل کور کې قاتل نه پناه اخلم او بس همدغه پوهېدل مې ناکامي ده د هر لفظ نه چې بعد لړم مې ګرځي په سینې خدایه نه مې د ورځې آرام شته او نه د شپې خدایه او زما د زړه درد ته همدغه اوبه ډېرې ښې دي زما د زړه درد ته همدغه اوبه ډېرې ښې دي چې مې وینځلې دي پرې مور ورباندې خپې خدایه بیا وایه دغه شعر بیا وایه زما د زړه درد ته همدغه اوبه ډېرې ښې دي چې مې وینځلې دي پرې مور ورباندې خپې خدایه او ژوند مې هم خوښ دی خودکشي کوم او تنګ هم نه یم ژوند مې هم خوښ دی خودکشي کوم او تنګ هم نه یم غواړم ته وګورم یو ځل یې له نږدې خدایه ژوند مې هم خوښ دی تنها ژوند مې هم خوښ دی خودکشي کوم او تنګ هم نه یم غواړم ته وګورم یو ځل یې له نږدې خدایه واه او چې د خپل حق غوښتنه هم چا نه کولی نه شم لکه تړاکې مې راشوي خپلې په ماتو خپو به تر څو ګرځم چم په چم ورپسې په یو وجود کې رانڅا پاتې تندم ورپسې او چې زندګي مې خو دا شعر ډېر سپیشل تا ته ډالۍ چې زندګي مې خوا ته نه راځي نو نه دي راځي چې زندګي مې خوا ته نه راځي نو نه دي راځي قسم په خدای که زه هم واخلم یو قدم ورپسې چې زندګي مې خوا ته نه راځي نو نه دي راځي قسم په خدای که زه هم واخلم یو قدم ورپسې په خپل څادر یې راته دواړه سترګې وتړلې په خپل څادر یې راته دواړه سترګې وتړلې له کوم کمر نه به مې غورځوي بیا زما واه بیا وایه په خپل څادر یې راته دواړه سترګې وتړلې له کوم کمر نه به مې غورځوي بیا زم ورپسې و چې مسافر لالی مې وږی وي په خېټه خدای دا ټولو مسافرو ملګرو ته زما لخوا ډالۍ دی تنخوا ملګرو ته چې مسافر لالی مې وږی وي په خېټه خدایه ما د اوبو په ځای شیندلي و غنم ورپسې
ووځي غنم خلق رڼا تړي باکره د تیارو په زنځیر خلق رڼا تړي باکره د تیارو په زنځیر کتاب ټول مسافرو لپاره لالا د سپیشل ډالۍ چې دا مسافر دی او راګیا دی د انتظار ډیوی په اوښ په بلاوه مختر کې د انتظار ډیوی په اوښ په بلاوه مختر کې ستا د وعدو ور خلاصوم په دوه مختر کې زبردست د انتظار ډیوی په اوښ په بلاوه مختر کې ستا د وعدو ور خلاصوم په دوه مختر کې او دومره څوک نشته دی چې زه مبارکي ورکما دیواله غاړه راته راکړه که نیمره مختر کې ډېر معنی خیر ډېر پرمانی ډېر زبردست دیواله غاړه راته راکړه که نیمره مختر کې او ته به راځې څنګه به ښکارم دا کرم وریږم ته به راځې څنګه ښکارم دا کرم وریږم خدای خبر څومره عینې به ماته ومختر کې راځي څنګه بخکارم دا کرم اورېږم خدای خبر څومره عینې به ماته ومختر کې زمونږ وطن دومره آباد شو زمونږ وطن دومره آباد شو په قبرونو باندې اوس د نګریزو په ځای شمې غرڅوم زمونږ وطن دومره آباد شو په قبرونو باندې اوس د نګریزو په ځای شمې غرڅوم مختر کې په تنهایۍ باندې به خورم غوښې د زړه باکره تنهایۍ باندې به خورم غوښې د زړه باکره د چا یادونه به پرې زه قراروم او خلک خاندي او راګوري زه په ځان هم خبر نه یم خلک خاندي او راګوري زه په ځان هم خبر نه یم ستا د پوزې میخکې مې په جابو پورې نه خطر زبردست خلک خاندي او راګوري زه په ځان هم خبر نه یم ستا د پوزې میخکې مې په جامو پورې نه خطر او یو چې راشي دا د دوبۍ تصویر دی یو چې راشي بل راویښ شي د دې کلي دغه حال دی د دې ښار دغه حال دی یو چې راشي بل راویښ شي د دې کلي دغه حال دی یو زنځیر دی خو د ټولو دروازو پورې نه خطر ډېر ښه خبره دی تاسو که نه یو چې راشي بل راویښ شي د دې کلي دغه حال دی د دې ښار دغه حال دی یو زنځیر دی خو د ټولو دروازو پورې نه خطر او زه دا شیخ تاسو ټول ملګرو ته ډالۍ چې زه د بل نه مینه غواړم هغه ما نه مینه غواړي زبردست ډېر ښه زه د بل نه مینه غواړم هغه ما نه مینه غواړي یو ملنګ ګوره د بل ملنګ د پښو پورې نه زه د بل نه مینه غواړم هغه ما نه مینه غواړي زه د بل نه مینه غواړم هغه ما نه مینه غواړي یو ملنګ ګوره د بل ملنګ د پښو پورې نه خطر او دومره ډېر خلک دی ولې حسن ستایي نه پوهېږي دومره ډېر خلک دی ولې حسن ستایي نه پوهېږم دومره ډېر پیروي ولې په شودو پورې نه زبردست ډېر دومره ډېر خلک دی ولې حسن ستایي نه پوهېږم دومره ډېر پیروي ولې په شودو پورې نه خطر او کمیسنډ ورکړ دنیا به پکې پټه کړم باکره دا شعر واورم ډېر گهرا شعر دی کمیسنډ ورکړ دنیا به پکې پټه کړم باکره دومره ګرد زما د سترګو د بړو پورې نه خطر کمیسنډ ورکړ دنیا به پکې پټه کړم باکره دومره ګرد زما د سترګو د بړو پورې نه خطر یو قسمت مې په زخمي ډېره زیاته ډېر ښه وایي چې په عجیبه غوندې نظر دنیا ته خلک ګوري په عجیبه غوندې نظر دنیا ته خلک ګوري سترګې هم نه لري خو شاته خلک دنیا ته خلک ګوري سترګې هم نه لري خو شاته ګوري او دا ډېر عجیب شعر دی که نه چې زنګ وهلي سکه څه وخت نه په لار پرته ده زنګ وهلي سکه څه وخت نه په لار پرته ده د دې نه وشوه اندازه هوا ته خلک څه وخت نه په لار پرته ده د دې نه وشوه اندازه هوا ته خلک او بس دی راپورته شه ساه واخله دیوالونه ړنګ کړه بس دی راپورته شه ساه واخله دیوالونه ړنګ کړه زما تصویره
نو تر څو به تا ته خلک ګوري زبردست باقر صاحب ډیر بس ډیر پورته شه ساه واخله دیوالونه ړنګ کړه زما تصویر هم تر څو به تا ته خلک ګوري زبردست د زړه په سیند کې د شک کاڼي غورځومه وایم اها د زړه په سیند کې د شک کاڼي غورځومه وایم واده دې وکړه ورسره سبا ته خلک زبردست ودا دې وکړه ورسره سبا ته خلک ډیر د زړه په سیند کې د شک کاڼي غورځومه وایم واده دې وکړه ورسره سبا ته خلک ګوري د تباهۍ څپې راځي دنیا په څه کړوي د تباهۍ څپې راځي دنیا په څه کړوي دې خوا ته نه راګوري خلک بلې خوا ته ډیر دې خوا ته نه راګوري بس بلې خوا ته ګوري ستا د زیړ شوي رنګ په حال باقي د څوک ګوري زه پوهېږم باقر صاحب ستا د زیړ زه شوي پوهېږم که ما ته مه وایه که نه ستا د زیړ شوي رنګ په حال باقي د څوک پوهېږي په دغه ښار کې خو د زړه رضا ته خلک ستا د زیړ شوي رنګ په حال باقي د څوک پوهېږي په دغه ښار کې خو د زړه رضا ته خلک خوشحاله اوسې په دغه ټولو مسافرو ته راغلي زما د ملګرو پېژ د صورت پاته باقر صاحب ډېر په ما د ټولې دنیا ګرانه تا ته څنګه ښکارم په ما د ټولې دنیا ګرانه تا ته څنګه ښکارم دا راته ووایه جانانه تا ته څنګه یو سړی تل راپزړه کېږي زه زرې یو سړی یو سړی تل راپزړه کېږي زه زرې یم زه هغه نه یم ارمانه تا ته څنګه ښکارم یو سړی تل راپزړه کېږي زه زرې یم زه هغه نه یم ارمانه تا ته څنګه ښکارم د خپل مفاد دپاره خپل رور په خپل کور کې وژنم د خپل مفاد دپاره خپل رور په خپل کور کې وژنم د نوي دور مسلمانه تا خپل مفاد دپاره د خپل مفاد دپاره خپل رور په خپل کور کې وژنم د نوي دور مسلمانه تا ته څنګه ښکارم زه چې تا ګورم په ما باندې سپرلی وي اشنا چې تا ګورم په ما باندې باقي څه دمه ورځ ده که نه زه چې تا ګورم په ما باندې سپرلی وي اشنا ته ما ته ګران یې د هر چا نه زه چې تا ګورم په ما باندې سپرلی وي اشنا ته ما ته ګران یې د هر چا نه تا ته څنګه ښکارم او زه مصطفی یم ډېر پریشانه تا ته څنګه ښکارم زه یم ډیر پریشان ډېر پریشانه تا ته څنګه ښکارم زه یم په ځان پورې حیرانه تا ته څنګه ښکارم د انتظار ډیوې په اوښکو بلوم اختر کې د انتظار ډیوې په اوښکو بلومه ډیوې په اوښکو بلوم اختر کې ستا د وعدو ور خلاصوم بدلوم اختر کې زبردست د انتظار ډیوې په اوښکو بلوم اختر کې ستا د وعدو ور خلاصوم بدلوم اختر کې او دومره څوک نشته دی چې زه مبارکي ورکړم دیواله غاړه راته راکړه که دې مرم اختر کې ډیر مانی خیز ډیر قرباني ډیر زبردست دیواله غاړه راته راکړه که دې مرم اختر کې او ته به راځې څنګه به ښکارم دا کرم وړېږم ته به راځې څنګه ښکارم دا کرم وړېږم خدای خبر څومره عینې به ماتوم اختر کې ته به راځې څنګه به ښکارم دا کرم وړېږم خدای خبر څومره عینې به ماتوم اختر کې زمونږ وطن دومره آباد شو زمونږ وطن دومره آباد شو په قبرونو باندې اوس د نکریزو په ځای شمې خرڅوم زمونږ وطن دومره آباد شو په قبرونو باندې اوس د نکریزو په ځای شمې خرڅوم اختر کې په تنهایۍ باندې به خورم غوښې د زړه باکره تنهایۍ باندې به خورم غوښې د زړه باکره د چا یادونه به پرې زه قراروم اختر کې ډیر